مشرانه جرګې د ولسمه تقنینی دوري لومړی کال هم بشپړ کړ او سره نن څخي د 2 نیمه میاشتې رخصت پیل شوه خو دا جرګې دا کوي چې تیر کالي دیش تقنینی فرمانونه او شل حکملیکونه هم تیت کړی د مشرانو جرګې د لرن شاه همدار ازوای په دغه موده کې لشک پک سوه ډیشو زیات مسلان عمومي او د کمیسونو نغوند تورغوختي او ځیني مسائل یې هم ورسره واضح کړی. خود د مشرانو جرګې مرستيال منشي وای چې د جرګې د یو دريمي برخه غړو نوور معرفي کتل او همدا شان د یو شمېر سناتوران غیر ازري د مشران جرګې په کارونو باندې منفي اغیز کوي. د مشرانو جرګې قانوني او ملي حیثیت او موقيف څو او دا موقيف او سفنسان کې تر کومه حدا قانوني کارول کی سلام او خیر چاري ز سيد شنوارم نن تو دي خبري پام دي تړه واست زنګړي دي سډیو کې سره ملمن دي د مشرانو جرګې برحال غړي ګل احمد عظيمي د مشرانو جرګې په خواني غړي لالم احمدي او د حقوق او قوانینو شېرون کې خالد نور دري ورسله شپ خیره اتهوس نړی شو کوم از میسه څمره تکړم دی په دې تیر کال کې کرنا ټول ارز متایید کړی دی او څه په مخدر غلی دی دلي خدای پرامه سلام تست او د میز درنو جوړونوالو ته د تلویزیون درنو لیدونکو ته تست خو به تر معلومه چې د افغانستان ملي شورا د دوو مجلسو څخه تشکیل دی یو مشرانو جرګه ده بل ولسی جرګه ده وظایف مشخص دي د حکومت د کړنو او اجراتو نه نظارت دی د خلکو اساس تاسو ته دی د قوانینو تصویب دی دا سلام مجلس په قانوني شکل یو سلو دوه غړي لري سلوور ديشي انتخابي د ولایت واستازي دي سلوور ديشنوري د دولت مشرخه انتسابي ګمارل کیږي او سلوور ديشنوري هم دوله سوالي شوراګانو په اساس تاسو ته توپ پایټ پسانا کې وځي مګر مټاسفانه چې اوس په مشرانو جرګې کې آتش پته کاستی یعنی څلور دې انتسابیان او څلور دې انتخابیان د ولایتي شوراګانو ښا د ولایتي شوراګانو انتخابات چې نه دي سي نه تنه د اوسنه ا مخه کې د وی کې حتی د دیموکرəsi نه شرو نه ترنه پوري چون په ولایتي کې نا امنیته د ټول ټاکنو ترسره تر کېدل امکان لري چې بلګې دا ولسم چې ټول ټاکنه دي چې د دیش میلیون نفوس خه یا 50 دیش میلیون نفوس خه تر 2 میلیون کم تره په دې کچه خلګو ګډون وکي نو سوالوي کې به څو ګډون وکي زه د غتیر کال کې تاسو څه کړی دي په دې تړاو رپورټ غواړم تاسو نه یو بل خبره ده چې تاسو ډیر څه پاس کړی دي هیڅ کوم کم کم راتګېم د ډیر کم دي تاسو وایي چې مختصرون کې رول لري ساج د رول نه خو دا ښکار دي په حکومت کې یا په نظام کې هر څه روغ روان دي ځکه تاسو هیڅ هم نه ډیرت کړی وره ګوره زه درته ووایم ټول په تفصیل درته ووایم ساس فره رپورٹ کې وول چې ترشل قانوني نه زیات تقریبا سکهم دیش قانون موس په دا ولسمي دوري کې په دلمړی کال کې مس تصفيف کړی دی دا جمله قانون ده د رسېو اخلات وتای چې ډېر مهمه حیاتی ده د ټول اطلاعات د افغانستان قانون ده او اسپنيزیا خطیا هنده قانون ده تنظیمي امور یاب دی او ابو پات څنګ کې مثال قانون ده طبيعت دی هم د سنور او موافقت نامې دي چې مثلا تاسو تېره معلوماته چې څو موافقت نامې دي چې په هغه کې تقنيي فرمانونه هم دښنه درته راغلي دي تقنيي فرمانونه راغلي سرګور سرستون ځل لري ويده خه کار نه ده شوی تاسو تایید کړی دي ګوري یا مثلا دا بودیجی مسوده تاسو تایید کړو واغوی رد کړه موږ هم بعض شیان رد کړي خو مونږ هغه وغوړو ډیر متحد کړی دي تایید کړم په دې ته څوچ په دې ټولنې کې قانونمندي مې سره نسي ټینګ مستحکمه دولت فایټینګي نه سي کټول شان ردو هم نه کوي یو مستونزو مشکل په دې ملک درته وایمه چې زموږ د افغانستان دیموکراتان د غرت دیموکراتان افراطی تر دي ته افغانستان هغه چپي ګوندونه د د شوروی د چپي ګوندونه افراطی تر و امدارنګ زموږ هغه ا... نور غندونه چې اسلامي غندونه ومثلن هغه د نړۍ تندرو افراطی تر عربو موږ ځکه چې د ټولنی وضعیت وګورو بیا پس هغه عمل وکول مثلا اومده شیل چې موږ رد کړي د 50% د کریډټ کارتو موجود نه چې د افغانستان خلکو تشویش ته نو چې پليک شفافیت نسته دا د چې ایګیپټي دا د حکومت بیت المال ته زیابل زی دا مو په مطلق ډول رد کړي د منصبداران او یا د زه ذاتی د تعدیل ده مڅ مثلا چې په هغه اکلمو په دیرو شانه کې تعدیلات راوړه راتموکرا چې سعید چې مثلا اردو بځوانسي و سوال په ځوانسي وراسو خپل د هغه با تجربه کډرونه مې استفاده وکړه په دې حکلباندی په یو بل قانون یې مثلا قانون د تشکیل د سرایتو د څارنوالي چې ولسمه فرمان وستل مجرط کې د دې شانو م ته اټکل دي چې دا غه د خلکو او د ملي مسالیو په کچه ماجو ستاسي د حساب نه معلوم کړی یا څلور شین تاثیر کړی نو ستاسي ښه راغلی څه فکر کوی چې په دې تیرو څو کلونو کې یا په تیر کال کې یا د ملي وحدت حکومت کې یا د اغې نشاته په فنسان کې د مشرانو جرګي حیثیت قانوني لحاظ نه حقوقي لحاظ څه وو او څړول کارول شوی ده نن بسم الله الرحمن الرحیم خپل سلامونه او احترامات تاسو <تصفح> ته او محترم او ملمنوتا او همدار اساسی تلویزیون د پردی له مخې د افغانستان محترم او نجيب او عزيز ملت او وړاندې کوم وګورې د افغانستان پارلماني ادارا یا ملي شورا <applause> د افغانستان د اساسي قانون د یوته ماده 56 د دواو جرګو څخه متشکل ده چې یو خپلوالسي جرګه او بلد مشرانو جرګه ده مشران او دی یوatem اداداسه بایارې چې د ملي شورا چې دا د د ملت د ټول ملت د مزار یا غپاکا اراده ده چې دوی په دغه اراده په اساس باندې د ټول ملت یو هغه اراده ده چې د دې اراده تمثيل خپل دی ملي شورا په شکل باندې کیږي ولی دغه ملي شورا خپل دی د واتېم مادي او همدار از دی دریتم مادي پاسه د دوو جرګاګو سره جوړه ده چې خپل ولی سي جرګدا او بل مشرانو جرګدا څنګه چې ولی سي جرګه احمد لري همدار از مشرانو جرګه هم یو مهم اهمیت لري او یو د دې دی وظیپونه مخکې سناتور څه بورتي اشاره وکړه رازو پدیمانه چې کلا د مشرانو جرګه هم لکه څنګه چې ولسي جرګه په مجموع کې دواړه جرګه گئی د دولت یا حکومت د څارنې او د حکومت دي وظایفو څخه د څار او نظارت صلاحيت لري او ګوري خپل دي ما مخکي په خپلو خبرو کې څوزلې ویلې دي چې د مشرانو جرګه راوخلو لږ څنګه سناتور څه برتي اشاره کړه خپل د مشرانو جرګه ناقصه ده ناکې سپدي معنا دا چې د قوانینو د نګان او د حقوقي نګانا د دې اعذاب لکه څنګه چې د اساسي قانون او ملي قوانینو خپل قوانینو کې اثر غندا کړی دا یو سول دوا آ عذاب اید ولری چې دی یو سولډ 2000 څخه خپل اترغه س پوری 33 ته آزا شتون لري یعنی باقي یو مهمه برخه چې خپل دې ملت صحنمدګي کوي اغه شتون نه لري یو خبره په د قانون کې ولسی جرګه هم څارون کوي لري او مشران جرګه هم څارون کوي لري و ځ دلته داسې خلق یو نیوکه کوي چې په قانون کې هم دازموک په قانون کې مشران جرګه یو تشریفاتي او سیمبولیک ځای دی <applause> اغه صلاحیت چې دوی سره په کارو اغه نشته اغه موقف یا دغه چې دوی سره په کارو اغه ورناخستل شوهد اسلن په عمل کې ستونزې ده په عمل کې ستونزې شته مشکلا شاده قانون نه نه ګانا چې څنګه چې ول سي جرګه یا مهم جرګه یا مهم مجلس نه همدار زه د مشرانو جرګه هم د قانوني نه ګانا د افغانستان د اساسي قانون نه ګانا د افغانستان د ملي قانون نه ګانا مشرانو جرګه یا مهم جرګه په عمل کې چې شي د حیثیت دومره رقم کړي دي یا فکر کوي چې رقم شوی دي بخنه زر او غوري خپل د دې دغه حیثیت شدی خپل د ایسیت یو مهم په مهمه نقطه محكمه بیان کړه چې دلته تقریبا 2 درې عزا نشتون د خپل دي دوی دغه ترکیب شدی دا نقش کړي دی راکم کړي دی او بل مهمه موضوع دا ده چې څلور دې شنو چې ورترازي پاغي باندې وکړه وای چې ولسمش چې څوک وغواړي په خپل خوا خ باندې استلې شي ورن څوک چې وغواړي او کې کې نو ول شي ام دغه خبره ده د مونقطي ترازه ما نه پد چې څلور دې شکسان څلور دې شکسان په څو کې خ رازو همدغه نوکته تاسو کا تاسو ته معلومه ده چې خپل په ځنی فرمانونه چې د محترم رئیسه جمهور د خوانه کلا हا, اخ ایبلا غیږي او هغه فرمالونه مستقیم منځي ول سی جرګیتا او به راضی مثلا د مشران جرګیتا دلته وګورئ خپل د مشران جرګی مهم رول شدی یو خپل د ملی بودیجه تصویبول لچ په اول قدم کې راضی مشران جرګیتا چې یو مهمه نقطه چې کومه ده هغه د د چې هغه پرمختيی پروګرامونه چي دي هغه هم په اول قدم کې مخکې دینه ول سی جرګیتا لړشي او په اول قدم کې دوی ترازی دغه واغه سله دچ اساسي قانون د ټول نظمتي اعتبار مشران جرګې ته ورکړي دي ولی په 100 قوانینو په تصویب کولو کې بيدغه رول چي دي خپل ولسي جرګې ته ورکړي شوی دي به راز په دې باندې غږی ګورکل چ فرامین غږی کیږي ته د خپل د حکومت د خوانې ابلاغيږي راضي مشران جرګې ته مشران جرګې کې متاسفه نه څوک مخالفت نه شکولای کچیر مخالفت کوي د رئیس جمهور د د د د نیو د نیو کې سره او بل اخر په دې ته امیږي چې هغه سناتور د خپل وظیفه سره درته تفصیلات لازم اغل احمدی تاسیم ستړي مشي یو خو تاسې اوس په مشران او جرګه کې نه یاست چې تاسې خفغانم پکې ملني او به طرفین پکې مراتي او د خوده لپاره خبرم وکي مشران او جرګه څډولیو بنسټ پاتې ده او څډولیو بنسټ وو او په دې وس وخت کې وظیفت سره به نام خداوند بخشاینده و, و مهربان سلام خدمت شما و مهمانان عزیز و همه هموطنان گرامی اول خو شکرگزار هستیم که بعد از کشمکش های بسیار فراوان از قلب ولسی جرگره ما امروز امسال بعد از انتخابات داریم و حالا میرن به طرف رخصتی ها که بتونن با معکلین دید بازدید داشته باشن با عرض و عرضوی داریم که مشران جرگه هم بتونه اما جایگاه قانونی خود حفظ بکنه و داشته باشه تا اعتبار قوی مقننی ما حفظ شود. متاسفانه که همطور که دوستا گفتن مشران جرگه در 102 و دو عضو خود که در قانون اساسی صریحا در جز در تشکیل ناقص در تشکی این تشکیل از 5 سال به طرف است که ناقص ساختن به این معنا که ما بنا به مشکلات امنیتی نتونستیم که انتخابات شورای ولسولی را دایر بکنیم صحیح. اما رئیس جمهور وعده داد که ما به آینده بسیار نزدیک شورای ولسولی را انتخابات چه دایر میکنیم و مشلان جرگه 34 عضوش میتونه که تکمیل شود و نصاب پوره شود خب این امروز سبا شد نشد و وضعیت بگونی بود که همه وعده هایی را که حکومت داد متاسفانه مردم شاهد هستند که نتونستن او را عملی ببینن بالاخره این کرسی سی تن خالی ماند به اساس از یک یک گپ از خود داشتن که ما حالا 68 روز و داریم نصاب پوره میتونه که تکمیل بکنن نصاب و در موضوع شورای ملی کدام مشکل بار نیاید اما به هر حالتش جایگاه خود از لحاظ قوانین از لحاظ قانون نقص خود داشت که مشکل آفرین بود زی پا حالتش... عمل کرد بانی با... دوی چه دول عمل کی خلق ویداد و حکومت پلویان التنستی بله آنه او... ما اشاره داشته باشم ما سی و چار تن از سنوت داریم که انتخابی از شورای ولایتی آمدن اینا انتخابی هستن میتونن که روی مسائل ملی و روی مسائل اسلامی وطنی و بین المللی بحث داشته باشند روی قوانین مقررات لاواهی و نظارت و نمایندگی کردن از مردم سی و چار تن دیگه ما داریم انتصابی که از جانب ریاست جمهوری یا رئیس جمهور انتصاب میشه در قانون بسیار سریع آمده که سی و تن اشخاص نخبه با تجربه چیز فهم و قابل قبول بر مردم افغانستان باشه از ولایت مختلف اینا میتونن را پیدا بکنن و در اینجا مشخص شده که دو تن میتونن نمایندگی از کوچی ها بکنن دو تن میتونن از جامعه تعلیم نمایندگی بکنه و 17 زن 17 مرد ما در سنا داشته باشیم و اینا میتونن برای مسائل ملی و کشوری خود بحث های را داشته باشند به نفع کشور نه به نفع رئیس جمهور رئیس جمهور در قانون مشخص شده که تصفیه تصفیه کوچ سنا جرګه کې دولس په خوخه فیصله دي و از از مدت ها به این طرف از به خصوص از یکی دو سال به این طرف است که خلاف قانون ب... رئیس جمهور پدی ب... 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 اتش کلیو کې چې دا وسیلې یو څوک هم داسې نشته چې د سره معمولی د نظر اختلاف ولري ببینین د سی تن از اعضای مشران جرګه کسایی که اختلاف نظر داشتن همیشان به ترتیب از کرسی سنا به دور شدن خلاف قانون بر که د قانون سری است که زمانی که شورای ملی افتتاح میشه پنج سال تکمیل میشه و رئیس جمهور پنج سی و چار تن ازای انتصابی را هم همزمان معرفی میکنه و بر پنج سال اینا میتونن که نمایندگی بکنن <تصفيق> مثلا سوق د مخالفت لعمله در نخستین روزهایی که اولین اقدام را که رئیس جمهور انجام داد برای یک سناتور ما از ولایت هلمند بود آخوندزاده این سر و صداهایی در رابطه با لوی جرگه خواست های مردم یا نظریات مردم در مجلس بس کرد فقط در ضعف یکی دو بس که داشت دو سی داشت رئیس جمهور اتومات یک حکم داد که این دا در سنا نیست و ایوازش کسی دیگه معرفی کرد. او او که او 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 سند لری خو یک نفر و به تعقیب از این شروع شد وقتی که قوانین آمدن بیشترم جناب از میسایبم گفتن موضوع حکم بود و قوانین بود طرز عمل و مقرره ها به خصوص در موضوع دفیصد کردت مخابراتی در اینجا اعضای انتصابی هم حق دارند در مسائل ملی نظریات خود داشته باشن با داشته بغیر ریاست جمهوری عرق به خصوص عرق حکومت وحدت ملی نه چون حکومت وحدت ملی ریاست اجرایی هم شامل میشه هیچ گونه صلاحیت در این زمینه نداشت و دخالتی هم نداشت عرق تقاضاش این بود که این سی چهار نفر اگر کارت سبز را می داشته باشند تایید می کنند طبعا در اعضای انتخابی هم یکی دو نفر با اکثریت آرا بده نه و مایل شان کار پیش میره اینجا ما مخالفین موفقین داشتیم در ازای انتصابی اونا هم به نوبه خود دور شدن به خاطر ازی که این عمل انجام داده بود به تعقیب شومت موضوع افسران قانون در این هم همین موضوع بحث شد با تاسو به برخرد وګونی بود چې بهات ino به نفر از جمهور چیزه چې وړاندې کړه پاتړې وي یعنی ال تاسو هیڅ منفی رای باید هیچ منفی رای داده نتونن با, با خواست ارگ باید با پیش برند با خصوص میتونن بسیار با بگویم که سناتورای انتصابی در گراو ارگ قرار دارد ارگ اگر خواست سی منفی رای, رای ورکوه و کم قانون یا کم آ... آ... شما با آرشیف مشلون جرگه میتونین مراجع بکنین سناتور سایب اینجا حضور دارن ها. ما بحثای ملی همیشه داشتیم صحیح. ما بحثای مردمی را نفع مردم افغانستان داشتیم صحیح. ما و حکومت افغانستانم احترام درم ولزیکمره به اونونه انتصاب ورت اما ما و رحم انتصاب ما به شکل انتصابی اماده بوده اما بحثایی را که ما داشتم بمزاق یا به د حکومت افغانستان برابر نه بود و ای اساس بود که ما هم باید ګومښتم څومره معرفه ست دي خبر سره و یک کم څه چاره وکړم دی اغه څلور د شپږ خوچدي مخکمل د حکومت ترتحصیل لاندې راغلی او سناتوراندی څلور د شپږ پاتي دی را انتخابي ولایتي شوراګان راغلی دي اغه په یو نوی ډول باندې فشار لاندې راځي بس دا یو داس کورنې د دا چ مشري خبرو کی په د مشرانجر کې د کشري مم ما خبره او چې کشري یو خبره کوي نو مشر سترګو ته ګوري چې هغه سوي او اغه مشري چې د بهتر طول او زیات په خپل کاری مجلس کې نه لري د لیکي د ورسم مشر پتسان کې لري د ډیر مسایل دي چې حالت د جرګی هر غړی خپل حق او استقلالیت لري دا زنه وایم زه په بعضو مسایلو کې جناب سناتور څفر کامله موافقم چې انتسابي سناتوران به لستر تحصیل لندینو تاسې چې دلته مقرب سياس خو بیا به مې ورش کوشش کئ چې د رئیس ته ټولوت او احترام وکړي موږ انتخابي سناتوران چې هم انتسابي سناتوران په بعضي ملي مسایلو کې مشتراک کړه کراندارو مودلو ته بیلګه په ټوګه درته وویل او خو دلته چویل چې هغه کم څه رد شې ودی هغه انتخابی سناتوران رد کړی دي انتسابی نشي کولای یو مخالف خبر حتی نشي کولای نه نه بعض شیان مثلا دا 3% په دې کې کوویل چې دا انتسابی خلکو تشه دي غوښ شي او راي منفی ورکړه کور بمزی یا په پاره سره سناتور سویل خپل ملي د ریزیته لوت واقعا مو زیګری کړی نور بازی دوستانمسته خو په هر حالت په دې غړمه په ډیر بخنيسه تاسو خو انتخابي يسته بل سه چې انتخابي يسته زه ډوره خبرو کم زه کاملا باجراته موږ په ډیرو مسایله کې باجرات قبولي کړی د حکومت په مقابل کې هکړنلارې چې غیر منطقي غیر قانوني او مثلا د سیرو د مزكي په ارتباط پاندي چې دوی یو خصوصي پانتنت ورکړي تاسو به تر معلومات چې موږ علني مدبوعاتی کانفرانس ورکه دا په حکومت ډیره بدل کیږي یو پانتونتی ورکه کاردانته په لاسه او جری بمزکه مګه په افغانستان کې تنا کاردان پانتوندای مثلا د تلویزیون مزکه ورکړې ده خارجي سفارتخانو ته په دې کې موږ خپل موزیګری دلود په دې او مزال کې موزیګری دلود او دا انتسابي سناتوران په تاسو باندې څومره زور او څومره فشار دي په دا پریکړه چې کله کیږي ځکه موږ مناسبات انتسابي سناتوران سره ډېر سمېمانه دي سمېمانه انتسابي وي چې هغه سمېمانه تاسو سناتور ثبت معلوم د پدې مسایل موږ ډېر نوې کومه خبره ده خبر دا یو کور ده چې مشرکمه خبره کوي کښران ټول منی بخیر نو تاسو چې موږ اډی کې ډېر انزدي سمېمانه دي او بل څه جنجال نشته خدامه نه ګوره په ډیرو مسایله کې دات چې پته کسان وسخه کې دای سي چې مثلا دیش کسه موافقه راي ورکړي نوري مخالفي ورکړه د بهرخابي با ورکړه هم انتخابيي هم انتسابي انتخابيو انتخابي. انتخابي به ورکړي عدالت وایي چې انتسابي خبره بلنه کوي یو وسون زدار سره منم یو وسون زدار سره منم کدرته د ولای ولايتي شوراګانو واستازي وای دوه انتخابيان و د خپل تاثیر دلو تاثیر موج څلور دېش در ولایت نه یو یو کس یو د ولایتي شوراګانو څلور دېش باندې وای د آتشپېته آتشپېته او څلور دېش باندې انتسابیان خو په مطبوق کې د خپل تاسو ته راټولل تم راټولم را موافقې سړي خبر سره چې او سني سخت تر چې یو برخه د وجن مشران جرګه نقص ده د حکومت یوړول ګراوګن کړه د خپل خوخې د پاره کاري موږ په ابتدا کې هم دا ویلې و هېلمو کړي و ترڅو چې د ولسوالیو شوراګانو انتخابات کیږي لکه مخکې دوري چیز مستروه د ولایتي شوراګانو زه خبرونه کوم زه دا خبر کوم د اوسنۍ ساختار اټش پټه غړي دا تر کومه هدفوري حکومت یا خپل ارګ ځانته انحصار کړي د خپل خبرې کاملا د حکومت لاسپښیسته د در سره مننه کناوي موږ دغه وړاندې وکړي چې ترڅو چې د ولسوالیو شوراګانو انتخابات کیږي ها. د هر ولایت نه د ولایتي شوراګانو یاو یو کس را وری دته هم ای زافیر وری چې هلته دوی هغه خپل انتخابی اساسیتوب وکړي خو دي چې مخکې دا وری چې کرځي سبب ولسم چې امدا کاری وخت امدا کاری وخت دوه دوه راوستو یو د ولایتي شوراګانو په اساسیتوب چې هغه دوه سماتورو چې دوه مره وډه و مثلا یو د ولایتي شوراګانو په اساسیتوب خو دا شو خو بیا هم انتخابي وټول تشریفاتی یو بنسټ ده اوس یو ډول سیمبولیک پاتې شوه ده هر خبر چې ارک کیږي هغه به مشران جوړکه هم بدرګه کیږي دا څومره نقصان ده په خپل د قانون کی، چارون کې بنسټ ده 파 را خو بیا او چې بی قانون به اغیز نه اول پاس کیږي په خو غلط ټولنې تزيده به تطبیقي د خوشاله به نور ځن سره نواقض لري او غواړی ما زمونه نظر داده چې خپل دی افغانिस्तान دی ملي قوانینو د نیګانه کچره موږ د موضوع وڅېړو خپل دی مشرانو جرګه هم یو مهمه جرګه ده او بل داده چې خپل تشریپاتي بنا هو تبن لري زکه چې د مشرانو جرګه چې ده اصلن په جرګه کې په دپارلمان په دواره جرګه کې یو هغه چې ری چې ده تشریپاتیم ده زو تشریپاتي په معنا چې څلور دې اعزاخ په لدی محترم رئيس جمهوروت دغه ټاکل او هغه چې ولسمشر په خو باندې کار نه کوي بله هغه الته دې رئيس جمهور د د فرمانونه دفاع کوي د رئيس جمهور د هغه تصامیم څخه دفاع کوي کوم چې نیولشي په همدې خاطر باندې یو بډای تشریفاتي ده منښول چې مثلا ولسی مشر هم جرګه تشریفاتي نه ده تشریفاتي دغه تشریفاتي باندې خپل د قوانینو مالوبې کی کله چې په یو ځیکه د یو شخص انتسابي بناء خدغه قوانین او افغانستان قوانین د تا چون اختیار ورکړي صلاحیت ورکړي نو دا رئیسه به جمهور صلاحیت دی لې څلور شپته ماضي په اساس البته د افغانستان د اساسي قانون بل رازو خپل د مشران جرګه مشران جرګه مهمه جرګه ده ولی د دولت یو مشکل چې واغه مشکل هم د وچي دغه دی ول سوالي او شوراګانو موضوع انتخاباته د عام افغانستان کوونې شو چې دغه زما په نظر باندې مشکلات موجود نه په هر حال باندې لکه څنګه چې ولایتي شورا انتخاباته تر سره کې د دیواله سوالي شوراګانو انتخابات د پر کوم مشکل موجود نه ولې بدبختانه د خپل دي د وادي حکومت د خوانه د دولت د خوانه کس دن یو امدي عملو چې تر غوسه پوری غوخته یې چې د موضوع د مشرانو په دې خاطر باندې چې دلته انول د د انتسابيه او انتخاباتي برابر معنی حکومت نه غوړي چې خپل فرامین او قوانینو اغلومړي ایا پوره اغلته سنت جنجال سره د دا دادي حکومت دنده او وظیپي او صلاحيتو حکومت مجبور مکلف دي افغانستان دي اساسي قانون پاساس دي افغانستان دي ملي قانون پاساس چې باید د غکاري تر سره کړي يو بل موضوع دغه د صلاحيتونو برخه کې یا د کاري فعالیتونو په برخه کې د مشرانجرګي په نور هیوادونه کې مشتري چې سنيټ اغه ورته وایي اغه سره په صلاحيتونو کې زموږ د مشرانجرګي څومره توپير دي نجرګی څومره توپیر دی د غویسه لهیتونه زیات دی لته زیاتره خلک وای چې په نورو هیودون کې سینیټ یو ډول سیمبولیک دی او ګوري په نورې دنیا کې سنې چې دا یو ډېر مهم اورګان دی بسته دی یو هیواد خارجي پالیسی خارجي سیاست اغیثم سلی زمنګ په هیات کې بدبختانا کا پا پاول قدم کې راوخلو په انتساب به غړو کې 10000 چې غدي قانون په تعریف نه پويږي بدبختانا خپل دی رئیس به جمهور د خونه او په هغه فرمایشي تو غ باندې شغه ماريفي دی تر څو پاینده کې مثلا د هغه دي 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 هغه موضوع څه حمایتو کی یا ملاتړو کی په هغه خاطر باندې اکثریت ټاکل کیږي تاسو ګورئ په په نورې دنیا په د سناتو رانکه وګوره داسې ازادي چې بستا دی وی سیمه بستله ومنته کې سیاسته تغیر ور کوي یعنی د <بداً> هغه غوی هغه تمثيل لې ولې بدبختانه په افغانستان کې تر اوسه پورې خپل د کوچېره مونږ دغه د خپل پارلمان د نور دنیا د پارلمانو سره دغه کومه کیسه کو بدبختانه چې مونږ ستونځلرو او دا مشکلات وو اوس خبره په مشرانو جرګه کې و تا سر اعظم څومره هدا پورې دې سره موافقه یاست چې انتسابي سناتوران د انتخابی سناتورانو پرځد یو دغه ده څورته ګډه ده چې مقابل کې نهسته ده څومره د دوی ترمنځ اختلافات شته څومره دوی یو د بل نډیر په اعزاب دي څومره دا مسله په کمترا ده چې انتسابي سناتوران اغه سينه پوېګل کسمه چې انتخابی سناتوران چې ما کاملا بیک اپ تاکید و تایید میکنم که سنات و انتصابی و انتخابی از لحاظ برخورد شخصی بسیار با همسمیمی و یک مجلس خبر خوبه دیگه این گپ بسیار مهم است که بیشتر از از گفتن اما از لحاظ وظیفوی از لحاظ قوانین از لحاظ مسئولیتی که برشان داده شده واقعا سنات انتخابی به تکلیف هستن. چون سنات انتخابی به خواست مردم افغانستان نماینده انتخاب شده هستند که حرکتی داشته باشند بپل... برن. اما فشاری که از جانب ارک بالای انتصابی ها وجود داره میتونه این برنامه را بر بزنه این به نفع سلور دیش که انتخابی که دو کسان کمی اوی اربان حساب زیاد فراموش نکنید که این 34 نفره که الان حضور دارند به حیث سناتور انتصابی اینا آم آم با کاملا غیر قانونی آم آم ترکیب زن و مرد در این مجلس دقیق آ نبوده ترکیب کوچی و معلولین درست نیست ده انتصابی, ده انتصابی ها. و هر انتصابی باید قانون برشان مشخص ساخته که برای پنج سال یک دوره میتونن که سنا به صفت سناتور انتصابی کار خود به پیش ببرن اینا به اساس فرمان رئیس جمهور آمدن که طور مثال احمد به ایواز محمود که محمود هم که وقت کاریش تمام شده که یا مګونګز و دا ای به شکل رایزوم هود با ګراو گرفتہ اگر یک سنوتور باز به خلاف خاص شمل بکنه یو از اوتومات فردا یک سنوتور دی دا دا موضوع تیدوی چې په مشران جرګه کې بغیر د یو کس نه بل هڅو ک سنا جرګه مشري ته نشي کاندې دی بله ببینید به خصوص در این دوره امسال چون انتخابات پیش روی بود انتخابات ریاست جمهوری همه موضوعات سناتورای انتصابی قربانی موضوعات انتخابی شد انتخابات شد چون موضوعات سیاسی را اینجا زیادتر اولویت دادن زدوبنده های بود و که در مجلس سنا باید کسی که میخواد که در یاست انتخاب کنه کاندید بکنه اونا با, با یک سلسله برخورد های روبروشنن که حتی رئیس جمهور خودش گفت که من پس کردم گفتم گو برادر تو چرا انتخاب میکنی ببینین خلاف قوانین که جوابش که و زمانی که یکی از سناتورها خواست که من خود به حیث رئیس مجلس سنا انتخاب کاندید بکنم اونها از مجلس دور شدن به واسشون کس دیگه معرفی شد به همین گونه اشخاص و افرادی هستن که شما باور بکنین من با همیشون احترام دارم به همه سناتورهای انتصابی و انتخابی به همه اعضای پارلمان احترام خاص دارم از لحاظ خبر به احترام به احترام نیست خریسا مسئولیت است و زمانی که سوگند بر قرآن دست میمانیم سوگند بالای قرآن پاک میمانیم این مسئولیت مردمی و کشوری ماست که و مسئولیت دینی و اسلامی ماست که ما چگونه ادا بکنیم شما باور بکنید در قانون مشخص شده که اشخاص نخبه با تجربه و قابل قبول بر مردم افغانستان از تمام ولایت افغانستان نمایندگی کرده بتوانند این اشخاص کی کسان را ما در سنتر انتصابی پیدا میکنیم که حتی از سواد ابتدایی برخوردار نیستند نام خود نمی فهمند که نمی دانند که کمیسون کی چطور که دست مسائل فرمان تقنینی قوانین مقررات بتونه که نظر بده و خواسته مردم در اون دخیل بسازه یک مشکل عمده و مشکل عمده دیگه مثلا که از لحاظ کهولت سن کود که څنګه میتونم مثلا مشکلونه حل نیسکه او نمیتونه که سره موضوعات بسیار ملی او دیمی و اسه قشوا بسایی داشته وشه در این چې مثلا برگزیده شته نامدن پر انتسابی هسته از جانب رئیس جمهور تا زمانی که رئیس جمهور به خواسته ایش موافق شه من م... یقین کامل دارم که ای ای تعداد پخلا دغه ته څومره د انتسابي وسناتو رامنځته تاسې په تا کلیف کې یاستې څومره په کومه سویه باندې خلک انتسابي راضي سناتو رايته تاسو په مجلس کې کېنی یو بل خبره ده چې تاسو یو د ولسی جرګې ترمنځ کله کله په لوی مسایلو کې ټکر راځي آیا او وي د خپل ملت په خو خ باندې نه کوي چې تاسې د حکومت تر تحویل لاندې کارو نه کړو یو خو د ستراتراتک او ځکه یو څوک چې سنا ترکیجی د ولز لپاره یې اخلي یو به د خلکو نه راي اخلي او په ولایت کې مشبر راي اخیستی بیا به د ولایتي شورا د ټول وکیلانو راي شي بیا به د ترازو یان دا پروسیجر واقعا سوندمن دی نو موږ د خلکو اغاز سازی ته په صادقانه شکل کو قطعا پر هیڅ شي پر میلی مسائل باندې مو غوښتش نه کوي ډیلو مڅېرو باندې د حکومت سره تکرسوي او هتا فشارونه را باندې راغلي ځکه چې قانون باندې دဝန်صبدارانو صحیح چې ځوان منصبدار ته رخصت هي د ټول استقامتونو پرموش فشار راغی مشک سر اساس یو څه نه مشترم لکه چې انتصابی دي خو اوس د آزاد راي او د طریقې پاسنا کی د مشرانو جلګي رئیس دی پرایګری کی رئیس و دوی ول چاغنه بغیر څوک ودری دم نشي ریاست ته کو ودریږي کوټه لګل کی داغه په مقابل کې یو امین زئی صاحب رسمي تروس خولانو ودری دلې د تصویر مدلو چي ودریږي بل یو څوک او مصطفی ظاهر او غثیر څو غوښته وکي هغه انتسبي سناتورو خو کاندیداتوري د هر چا حق پر هغه مسیره باندې ک هر څوک درېدل وای مش خپل راي هغه چا تور کول چا هغه د دوی چې مستخدم خدمت کوي خلکو ته او درایو غټل مسلمیان رايو غټل چې حق او زور او فشار او داشان قربان نینو موږ په زور فشار نه چاته رايو ورکړي نه ورکو په دغه خاطر چې اداري آیت مو فارکل کې بعض وخت تغییر کوي بلز غوښ مناسبات د ولسیجرګي سره ګوري دیر ملي وسایرو باندی ملي خلک چې بولسیجرګي کیام دي زبر په مجلس کې کیام دي یو درې څلور اما تاسو معلومه ده چې په افغانستان په ډیګون قوی کې ستونزه مشكلاتسته څنګه غاصب دی که د فساد په اړه ته په نورو کې تنا په حکومت کې نهسته په مقنني کوي کې همسته په قضایي کوي کې همسته مزه خپل دریض د لوت په دې حق لباندي هغه صادق واقعي وکیلانو چې ولسی چرګي کې هغه هم د دا مشترک دریض د لوت نو په دې حق لبانډه مشترک مشترک زه خو واضح خبره کوم ځان خو نه وایم ټکر مشته دې اتي څوکالم مخکې چي داسې دا یو مسله راغله چې منه یې را من شو چې په کوم موضوع کې واخو پنځلس کسیز هيئات و ټاکل شو چې بیا هغه کې چې او د دغې په تړه باندې تاویت تذکری په تړه باندې کوم جنجال ستاسو د ولسی چرګي تر منظر راغلي واخو واضح دي چې بیا په فکر کې Amen. تاسو د حکومت په پلو باندې دريزونی وو او ور ور ولسی جرګې خلکو بیان نه مانله د تذکری موضوع یا مثلا د آواز د مسودې خبره د ډیر لسونه نه وی کال چې تاسو تایید کړه او یو څومره ورسره سټیپلر هم خپل چې دا واخلې مګر هغه د الټور کې جنجال دی په تاسو سنج په دیموکراسي کې د سنجي مشکلات ستاسو وګوري خپل <خبال> حکومت هم بعضی مسائل قوانین نقصي د قتيره د مالي د بوديجه دبر هم مشرانو جرګي تراسي اول سي جرګي تراسي متاسفه نه پدي 15 16 کال کی دوامدار ولسي جرګي تراسي دا د موټنګ دا د معوضي ټینګه یا مو مشرانو کبل زل تاثیره قتيه مشرانو جرګي ترانه وي قطعا مش پر وړی نه ور باس نه کو مزه خپل د مسولیتونه ادا کړي خپل از دازيټوب د دا خلکو په مقابل کې بعضي مسایل مثلا طبیعت په پا ارتباط باندې oh. د الکترونیکی تذکرو په پا ارتباط باندې حتی کوم درېځ لري دا ځل مټینګ دا ځل معوضی ټینګه یا مو, دا دا مو مشران کبل ځل تاسو را قاتیه مشرانې جګې ترانه وای قطعا مش پربودجينور بس نکوم موږ خپل د مسولیتونه ادا کړی خپل از دازیتوب د دا خلکو په مقابل کې په بسی مسالې مثلا طبيعت په با ارتباط باندې د الکترونیکی تذکرو په با ارتباط باندې هڅوک یو درېج لري چې الکترونیکی تذکري و توزیسي وي حتی نه تقلب په ټول ټاکونکو نه هم دا تعصبات لمنوال کړي تاسو ما د دې دغه د ما نظر په دغه ارتباط ما رايو بل موجوده چې تاسې کله زبد تسر یادونه کومه ما تر یاد شي زرازم یو بل موجود د دوی ترمنز اختلاف دا ترکه ما هدف وریده بلای چې مشران جرګم او وکیلانو غواړي او وزیران غواړي چارواکي غواړي او د غیم غواړي پارلماني غواړي اما مشران جرګې ته ناراضي ولورت ناراضي او بیا چې د اوس خواته ولسی جرګې ته نارضي د غلطه مسله ده او دوی داغه پوران دي اجرایی صلاحیت نه لري نه سربې صلاحیت کول شي نه ورته سویله شي به کې دوی رو غواړي ګټه څه ها وغورې د خپلې د وزیرانو په د څخې استهزاء او استجواب موضوعات چي دي دا خپل په افغانستان په ملي قوانینو کې واځي او ځکه دوی دوی کولای شي چې وزیر څه پختنه وکي هم په پختنه شفایو کی او هم هغه په پختنه کولای شي چې مثلا تحریری پختن عام تر, تر سره کی خپل مشرانو جرګه عام د غسلایت لري متاسفه نه په افغانستان کې وګورې زمنګ د شپارسو نه زیات وزیران چي دي دا سرپرستان دي خپل سرپرستان کله چي دي چې څه څه چې دا و... یعنی قانوني ستونځه خلاڅېردہ ک وزیر د مشران جرګې نه ډارېدل او هغه قانوني مسالې نه ډارېدل وزیر به په په هغه یو سکند کې ولاړ به د مخته خو یو څه څنګه شته چې مجرأ بشران جرګه اوم غاړي څوک هغه ورته نه راشي اصله د مشران جرګې د عمل چي د کله چې وزیر غاړي او ناظریږي د دو دوی دو عمل چي لغونه داسې تون یا مثلا د یو برګوند نه خایي تجربې نه لیدل مثلا ایجایي او ایجری موضوعات کی بله کله ځکه چې خپل زنه هر شخص هر اداره هر جرګه غا باید زنه ایا تنا او ځنه واكونول لري متاسفه نه دلته خپل دي دي مشران او جرګې هغه عمل مخک ماول چې خپل مشران جرګې هغه دي تشکیل مخې د ساختار د مخې ناقصه ده څلور دیرشه اعزا نشته د خپل یو ستونزه یو او ټول اعزا ټول شي مشران او جرګه د وزیر سره څامل کوي ها تاسو د څامل کوي خپل دي مشران او جرګه د افغانستان د ملي قانون د نه ګانا کاملا اختیار لري صالح لري چې مشر د وزیر څخه هم پښتنه وکي عام وزیر په دیاکل باندې وو غوړي ورنه د مشرانو جرګه رول ډیر مهم مشران دی مشرانو جرګه کول شي چې د ولسی جرګه په دغه باندې همکارې باندې خپل د وزیر شې د استجواب کی <laughs> یعنی کول شي د مشرانو جرګه رول ډیر زېدی مهم ولی دی ولی یو مشکل شته چې موسسونه چې موجوده ده هغه دغه ده چې خپل د مشرانو جرګه وو سنې ساختار وو سنې تشکیل شې د د د دې ستونزې په لږه د موجوده پرتیا زموږ ولی تاسو خو مال سنتوران وي ک قانون کې اختیار لري چې څوک راو غوړی خبید راشي درته او یو څه زور هم د سره وسیکرا نشي چې تاسو هغه زور د دوی په مقابل کې استعمال کړئ ولی نراتل وزیران مشرانو جرګیته یا هم چارواکی یا مسولان به چې نراتل چیشته راغښتل یا مثلا دا غوي پاړو د تاسې دغه نشو کولې عمل نشو کولې چیشته مراغښتل شما ببنین از سال 13989 ما مجلس سنا را پیدا کړم ته امثال ما په خاطر نه درم دا یا کم تر وخت را میتونم بر شما وګیم چې مجلس سنا وزیران و یا مسئولین نادهای مختلف خواسته باشند نیامده باشند پاسخگو نباشند کاملا پاسخگو بودند می آمدند در مجلس سنا و سوالات از جانب سناتورا مطرح می شد و بسیار جدی و بسیار مهم اونا پاسخ می گفتند اما در ای اواخر امی امی مشکلاتی که در سنا با وجود آمد ببینید پیشتر سناتور گفتن گفتند اعضای انتخابی مجلس سنا قویتر از انتخابی ولسی جرگه در سنا پیدا میکنن از دو انتخابات اینا فلتر میشن میاین بسیار با قوت کامل میاین و مردم اعتماد کامل میکنن به همین ترتیب شورای ولسوالی را یکی خود شورای ولسوالی را از سنا رئیس جمهور عصف کرد که قوتش قوات چه کم تر ساخت دوام که انتصابی ها را در گروه خود قرار داد و وزرا هم می فهمند ملت هم می فهمند نهاد هم می فهمند که امروز سنا در گروه رئیس جمهور است و هرچی که بخواین اگر فشار بالای ما بیاره پاسخ بود که ما بر از چرا باشیم نه؟ یکی مسئله میشه بتانه باشه و موضوع مهم دیگه بگویم و ای کاش می ما تمام مشخصات و موضوعاتی که در بخش صناعت مشکلات غیر قانونی وجود داره مم. او را بر یک و یک بر شما اما وقت هم کم است اگر کدام پروگرام سي. دیگه باشه من رئیس جمهور با اینمی دکتاتوری که متاسفانه در این کشور را انداخته از جانب خودش که من رئیس مدیو جمهور مدیو هستم امجیبونست میشه تاسیم یه باری انتصاب کردی بله ما از سال 89 که انتصاب بعدان بعدا رئیس جمهور وقتی که آمدن ما را تمدید کردن تاسی هم بله امی امی رئیس جمهور اوه. تمدید, تمدید کردن از امون وقت ما وقتی که اگر دیکتورن ما اگر دیکتورن... انتقاد نمی پس نمی از کار مانی این امی را که راه انداخته ببینید چگونه در سمت در کسایی را که انتصاب می به خاطر انتخابات ریاست جمهوری اقوام و شخصیت های متنفذ از اولایت های مختلف خواست گفت که انتخابات به ما رای بتین خ... بیانین یکی دو نفر تانه در مجلس تنها انتصابی ما معرفی میکنه ببینین صدمه زد مج... شورای ملی را و اینجا آلا میبینیم سناتور شاید برای تایید بکنه از یک سمت افغانستان از یک سمت سو ما چار پنج نفر سناتور انتصابی داریم از بعضی ولایت هیچ اصلا نداریم سناتور این صدمه میرسونه که پاسخون نباشن دزد انتصابی سناتوران کمپاین که را غلی دی یا او بل خبره دا, دا چې م... تاسو دا وزیران راغښتل د دوی په وړاندې تاسو څه صلاحیت څه ده او چې دوی تاسو ته ستنره اتل یا هم یا تاسو راغښتل ګټ به څه کیدله نتیجه څه وشه دوی څه وکړل مرتبه شي یو نتیجه سړي وای چې ما پلان کې راغښته او 4 واکه پښتني مرسته وکړي اغه روس دغه تغیرات راغله پلان کې ادارک ما بل ورځ د سره په عمومي غونډه کې خپل د کمیسیون رپورت ورکه زړه شکایت د کمیسیون مرسيالیم په ټول د ضروري میاشت کې یویش مورده تناز مشکمې سون ته وزیران راغلي یویش مورده هغه خپل ټول د سنا په د تنا خپل کمیسون یادوم تاسو چې ناراضی چرنوالی ته ماعریفه کړی خوب شاید وایي کس اللهم چې د سنا من نه یم کومه آله نه یم ممکن اس بیا کم تر اما تایید میکنه د کمیسون زنا با قوت حرکت وکړي مجلس ممیستان متند نه یان نو مطبواتی کانفرنس مورکړې هغه وزیر چې نه دی راغلی سرنوالي ته ماریفي کړي وزیر متارنوالي ته ماریفي کړي او یې خوی... نیوله کاملاً مطبوعاتي کانفرنس مورکړې هغه وزیر چې نه دی راغلی سرنوالي ته ماریفي کړي وزیر متارنوالي ته ماریفي کړي او یې نیوله کاملاً او وېسکم وزیر ستاسو په د د د مزکو د غصه استاتباندی څوک مو درګه د 60 ځزی وزیر هم په 60 ځزی ده هم د مالي وزیر د مالي مالي سرپرست تاسو د تلویزیون د د گزارش د تاریخ تاسو وزیر د مالي وزیر د تجارت په اړه اقدام نه کوي ګوري وزیر سر پارلمان څه کار کوي ولسی جرګه څه کار کوي چیرې نشي هغه د سر به صلاحيته ګوري په ټول د 15 کالو کې حکومت د سرپرست پدریګور کوک کی تروس قانون لري پلیسوري ها مسترڅو چی نهایي تاولت جوړونی ترسيجو د دیموکراسي تعقق ترسيجو سنځي به تیر سنځي به اوس د یو کلچستاس تیر شو څومره ناراضي وي یو ډیر د خند نه ډک کاله تاسو په کار کې او کنه خکال تیر شو نسبتا نور کلون مزه هغه وخت راځي چې د افغانان خلک راضي وسی په افغانستان کې صلح راسي په افغانستان کې د وروروجن ختمول ذکر پته را باندې وایم وروروجن ختمول یا هم د افغانان د خلکو راضا کول د نور بنسټونو کې دي شه داس موږ مسؤلیت مزم د خلکو آستازي زه تاسو ته وایم پول شیان ما چې درته ول څه ټولنه قانونمند نه ده د پدیمنه اوس موږ هميشه आवाज جکړی څو ځلې وزیردار دی غوستي چې فلسکونه یا راغلي راغلي فلسکونه عذاب یو لاند فلسکونه عذاب دي یو سیاسي ګون باید توپک کړي سیاسي ګون باید په وسوال پوسی دخالت وني کی همداغه سیاسي عذاب دي چې همداغه میارونو پکښېسته امنه دی لغوسي وزیر عدالتي فقط یو ورکی ما کوشش میکنیم خو چې تاسو درکو هغه ډېر عادي ځوابي موږ مشران او جرګه کې مشران او جرګه کول غواړو تاسو وی چې نور نهړي سینیټ تر ټولو قوي اورګانه زموږ تر ټولو تاسو ورته اشاره کوي چې ستونزمن اسن سر مخ اورګانه دي حتی ناقص دي د دې د حکومت لپاره څه پکاري د بل د هلالي چارې دادي چې خپل اس د سنا مجلس لپاره څوک انتخابي کې هغه باید په اول کدم کې هغه مخاور او پوي اشخاصوسي په د هيکوکي مزورت کې کاملانه په انتساب کې وي بل او په انتساب کې مهم موضوع دا چې هغه باید علمی اشخاصوسي وو ګوري یو علمی اشخاصوسي پوي ووسي او وطن دوست اشخاصوسي او د عددي ورته ولري د مکمل د یو واضح او ساري خبري جرأت ولري کله چې جرأت نه او په یو شخص کې هغه نشکوالې چې دولت دی اموراتو څخه دي چارو څخه نظارتو کې کنټرول کې دوه غوري اسمله نبي لا غوبونکي تاسو غوري اکثریت سناتوران صيبان سناتوران صيبان ته زمونږ ډېر زهت احترام دی ولی وګوري متأسفانه چې سره کم چې دو د دوی هغه صلاحيات دی دنده دا واقع دی دوی صرف هغه خپلې دورې تک ملای نو د دورو د تکمیل نا به طرح خبره دادہ چې په جرأت سره د خپل د ري سرګن کی د ملت د ري سرګن کی اوله خبره ده د 4 صقې وکه و کی او وکولې شي تر څو په دې اقلمانه د افغانستان د ملي کوانین څه خدې فاول څه کول به کار دي اغل احمدي چې سناتوران خوب تر نه شي په مجلس کې بلکې کار تر شي سناتورای باید په مجلس سنو امتصحاب شون کې قانون واضح ساخته ارزښ هاي شخصی دیلند. که حساب اصاب بیاین تحصیل کرده در انتصابی اصول سدی؟ اصول او است که اشخاص انتصابی، اشخاص نخبه چیز فهم تحصیل کرده و قابل قبول بر مردم. اوست سرکم رازی؟ الو ممکنه ده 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 مش نو تش کمپاین مورته اشاره وکړه ضعیفه مورته اشاره وکړه الو کاملا کمپاینیس کاملا کمپاینیس بو بو ارزښایي کې بر شخصیتای چېن قائل استیم کاملا کمپاینیس چون اونه هم امروز نه میتونن بسیار واځي کارونه انجام بدن چون په ایواز احمد آمدن معلوم نیس کومه تا چېر اساسه دغه سره پر اساس اوسه نه میتوننه په څه غو بشن امروز سره نو تر انتصابی نه غږه خو دمر اول یو خبر بس تاسو وایو یو جمله زما کتره چې غوړی چې مشه خوی مخننق وولرو د افغانستان ټول سیاسيونو ته فکر دا چې په درېګونو کوي چې سیاسي مليتي قومي مذهبي ژبني تعصبات لري کی فقط ورته خدمت او افغانيت کوي د خبرنل لپاره هم د پلموس فلم